Bismillahirrahmanirrahim. Dear student, مونږه تاسو ته ما ویلي وو چې د کمپیوټر چې کوم فنډامنټل کنسپټ دی مونږ سٹارټ کوو په ډیټیل سره به ان شاء الله ګورو. مونږه په تیر څو لیکچرو کې د کمپیوټر نیټورک ټاپولوژي کتلې چې په کې مونږه بس ټاپولوژي، سٹار ټاپولوژي، رینګ ټاپولوژي دا وکتل. بیا مې ایکسپلین کړل، ایکسپلینیشن سره سره مونږه امپلیمنټیشن هم وکړلو، مطلب دا چې دا کنفیګریشن هم مونږ وکړلو. په دغه ویډیو ټوټوریل کې مونږه میش ټاپولوژي ګورو. میش ټاپولوژي شي ته اول خو دا چې میش لپاره مونږ سره جنرالایز خبره ده چې کله میش ټاپولوژي وي نو نمبر اف چې کومې مونږ سره کنیکټیویټي ډیوایس چې 15 وي نو کنیکشن به د هر یو ډیوایس نه 4 وتلی، مطلب n-1 فارموله باندې دا کیږي چې مطلب دا په منځ کې د کنیکټیویټي ډیوایس په منځ کې به څومره مطلب موږ سره د نمبر اف کنیکټینګ وایر وي نو دا به موږ سره نمبر اف چې کوم ډیوایسز دي دغه نه به یو کم وي. نو دلته هر یو کمپیوټر موږ سره ډایرکټلی کنیکټ وي د یو بل نیټورک باندې د کمپیوټر سره. دا اصل کې موږ سره یو سترونګ نیټورک راکوي د ملټیپل پات په وجه باندې چې دا موږ سره یو هایلی ریلایبل او فالټ ټولرنس نیټورک وي. په دغه کې موږ سره سنگل پوینټ اف فیلور نه وي، مطلب دا چې یو لاین فیل شي نو بل موږ سره اکټیو شي، چې بل فیل شي بل اکټیو شي. امپلیمنټیشن پوینټ اف ویو سره کوم خبره وکړو نو دا موږ سره لګ ایکسپنسیو دی. په دغه کې موږ سره لارج نمبر اف کیبلز لګیږي. دغه انسټالیشن مینټیننس دا کمپلیکس وي. موږ سره چې کله نیټورک غاټ شي نو په غاټ نیټورک کې دا موږ سره سویټیبل نه دی چې موږ میش ټاپولوژي کریټ کو، ځکه چې دا موږ سره آلموست د کریټیکل سیسټمز کې موږ سره دا استعمالیږي. په دغه کې موږ سره انتهایی های ریډنډنسي دا د ملټیپل کنیکشن په وجه باندې، او دا موږ سره د ملیټري چې کوم مطلب پرپز وي په هغه کې استعمالیږي. نورمالي دا موږ سره په وین کې استعمالیږي. نو دا موږ سره څه جنرال اگزامپلز وو چې موږ ایکسپلینیشن وکړلو د میش ټاپولوژي. راځي چې میش ټاپولوژي مونږه کنفیګریشن وکړو او امپلیمنټیشن یې وکړو. دلته به مونږ راشو دا مونږ سره ټاپولوژي ده، دا به اول مونږ سیو کو، دا مونږه رینګ ټاپولوژي وه. دلته به مونږ شو کو یو نوې ټاپولوژي به کریټ کو. نوې ټاپولوژي دپاره به زه څه وکړم، زه به څه سویچ واخلم. فار ایگزامپل دلته ما 1 2 او 3 دا درې سویچ ما واخیستل. اوس دغه په منځ کې به زه څه وکړم، دغه په منځ کې به زه کنیکټیویټي وکړم. فار ایگزامپل دا مې کنیکټ کړو دغه سره او دا مې کنیکټ کړو دغه سره. اوس تاسو ته ما وویل چې د دغه کنیکټیویټي ډیوایس په منځ کې به څه وي، نمبر اف چې کوم کنیکشن وي دا به موږ سره همیشه پر د دغه ډیوایس د تعداد نه یو کمی. نو دا موږ سره څو شول، 2 شول. زه به څه وکړم، یو سویچ 2 به نور هم واخلم چې تاسو ته لږ کلیر شي. فار ایگزامپل دا ما څه وکړلو، زه به دلته راشم، زه به یو بل سویچ هم واخلم، زه به کنیکشن لراشم. کنیکشن کې به زه څه وکم، کلیک په وکم، زه به دا کنیکټ کم، بیا به زه څه وکم، هغه نه بعد به زه په دغه سویچ باندې کلیک وکم او زه به دا کنیکټ کم. کنیکټ مې کړل، تاسو کتای شو چې کنیکټ شول. اوس موږ سره څومره نمبر اف سویچ په دغه نیټورک کې کنیکټ دي که تاسو ورته خیال وکړئ. نمبر اف سویچ څومره دي؟ 4 دي که نه. ګوره دا موږ سره یو، دا 2، دا موږ سره 3 او دا موږ سره 4. موږ څه وویل چې کنیکشن د هر ډیوایس د کنیکټیویټي ډیوایس د بل سره به چې دا څومره مطلب موږ سره دغه نه به آوټ ګوینګ پورټ په څومره وي د دغه ټوټل تعداد نه یو کم. نو که دلته موږ وکړو آوټ ګوینګ پورټ څومره دي، 2 دي، اټ مین چې یو کنیکشن بل هم موږ کړی شو. هغه کنیکشن کوم کړی شو، هغه کنیکشن موږ دا کړی شو، دغه هم کنیکټ کړلو. اوس که تاسو خیال وکړو موږ سره په دغه ګوره یو پات دا شو بل دا شو، موږ سره ملټیپل پات راغلل. نو داسې قسمه نیټورک ته اوس که موږ وکړو دا یو خو ټیک شولو، دا خو وشولو. اوس که زه دغه سویچ له راشم، دغه سویچ نه یو پورټ دا وتلی بل دا، نو دلته موږ څه کړی شو، یو بل سویچنګ کنی په هر ډیوایس باندې به تاسو ګورو چې دا مطلب څومره پرې کنیکټ دی. ګوره دغه نه آوټ ګوینګ پورټ څومره دی، 3. انکمینګ پورټ څومره دی، 3. دلته راشه دغه نه آوټ ګوینګ پورټ څومره دی، 3. انکمینګ څومره دی، 3. دلته که موږ وکړو دغه 3 آوټ ګوینګ او انکمینګ پورټس دي موږ سره. نو هوپفولي چې دغه ټاپولوژي باندې به تاسو پوه شئ. نو داسې قسمه ټاپولوژي ته موږ څه اوس دا کوم پورټ چې نه اون کېږي دا اډمنسټریټیولی ډاون دی، موږ دا بیا اون کولی شو. دغه لپاره کمانډ دی، نو شټ کمانډ دی، ډیفالټ دا موږ سره ډاون کوي.
administratively چې ته اپ کې نو دا به موږ سره بیا څه شي دا administratively ډاون دي. نتورکینګ پوینټ اف ویو سره چا کار کړی و ته به پته لګي په سیمیناریو په نتورک مختلف قسم انوایرمنټ کې چې چا کار کړی. اوس به موږ څه وکړو زه به راشم دا ټاپولوژي خو موږ کنفیګر کړله د دغه سره به زه ډیوایس کنیکټ کړم دلته به کلیک وکړم یو ډیوایس په دغه سره کنیکټ کړم یو به دغه سره کنیکټ کړم بل به دغه سره کنیکټ کړم بل به دغه سره ما ان ډیوایس واخیستل ان ډیوایس ته کنیکټیویټي لپاره به زه څه وکړم دا کیبلینګ به واخلم دغه سره مې کنیکټ کړلو دا به زه دغه سره کنیکټ کړم کنیکټ شولو دا به زه دغه سره کنیکټ کړم او دا به زه دغه سره کنیکټ کړم دا ټول کنیکټ شول. اوس په موږ څه وکړو اوس په موږ د آی پی کنفیګریشن وکړو. آی پی کنفیګریشن دپاره په دغه پی سي به کلیک وکړم فار ایگزامپل دغه له زه چې شی ورکړم دغه له زه ورکړم 101.70.10.2 دغه له ما دا نتورک آی ډي ورکړله دا د کلاس ای آی پی ایډرس دی دغه له به زه چې شی کړم دغه له ما 1 کړلو دا یې ما سره ډیفالټ ګیټ وی شوه دغه له ما آی پی ورکړه دلته به راشم دغه سیسټم له به هم دا آی پی ورکړم دغه له به زه دا 3 کم دا به زه 1 کم دغه سیسټم له ما آی پی ورکړه دلته به راشم په دغه باندې به کلیک وکړم دغه له به هم زه چې وکړم آی پی به وله ورکړم ورمه کړه دلته به راشم دا به زه چې وکړم دا به هم کنفیګر کړم دا لاست آی پی شولو دغه له به هم زه راشم دا به هم زه چې کړم کنفیګر به یې کړم کنفیګر مه کړلو دام کنفیګر شولو. اوس موږ سره ټوټل چې څومره نمبر او سیسټم دي دا ټول کنفیګر شول زه به راشم دلته به سیمولیشن موډ له به راشم سیمولیشن کې دغه نه به څه وکړم دغه نه به یو سپیسیفیک پورټ پینګ زه به وکړم چې دغه له دا پیکټ څرنګه لګل شي سینډ مو کړلو چې سینډ مو کړو دغه نه اوس آوټ ګوینګ پورټ څومره دي 3 په دغه پورټ باندې دا دلته ګوره 2 آن دي نو په دغه آوټ ګوینګ پورټ هم فارورډ کړو په دغه هم فارورډ کړلو دا دلته آف ته چې آف ته دا پیکټ ډسکارډ شولو دا دلته آف ته په دغه باندې ونه شو لګل اوس دغه نه آوټ ګوینګ پورټ څو دي 3 نو دا آوټ ګوینګ یو خو انکمینګ هم دی په دغه به هم فارورډ کی په دغه به هم فارورډ کی چې په دغه فارورډ کړلو نو دا موږ سره څه وشو دغه سیستم لا ورکړو چې په دغه فارورډ کړو دغه آوټ ګوینګ پورټ یو دا دی بل دا دلته هم ډسکارډ شي دلته هم ډسکارډ شي په دغه باندې ریسیوینګ ریسیپټ ته سند شي ریسیوینګ ریسیپټ اکنالجمنت یخ په بیس باندې بچو کی په دغه باندې به ریسپانس راشي هغه ریسپانس په بیا تاسو وکړو چې هغه ریسپانس په موږ سره د هغه ریسپانس په بیس باندې بدلته موږ سره دا پیکټ چې کوم دی دا به موږ سره سکسسفول شي دلته تاسو کتای شو دا په پروګرس کې دی ګوره دا اوس موږ سره پیکټ یې سینډ کړلو پیکټ چې کله دلته د پیکټ ریسیوینګ اکنالجمنټ به بیا ولګي چې کومې موږ سره سینډر دی دا ریسیور شو ریسیو یې کړلو دا به اوس د دغه ریسیوینګ اکنالجمنټ ولګي چاله به ولګي هغه ډیوایس لا چې کومې موږ سره سینډر دی اوس نارملی په دغه کې موږ سره 3 پات دي یو پات خو په یو ټایم کې اکټیو وي کنه اوس کا وکسي په دا بازي سویچ کې چې کوم انکمینګ یا آوټ ګوینګ پورټ دي دا پکې آف دي ایڈمنسټریټیولی آف دي خو بل خو آن دی اوس کدا بل پورټ نه وای نو موږ سره نارملی ریلایبিলিټي او فالټ ټولرنس دا په دغه نتورک کې زیات دلته تاسو کتای شو دا شی شولو دا پیکټ سکسسفول شولو حالانکه موږ دغه نه کوم وکسو دا یو پورټ چې آوټ ګوینګ پورټ دی ډاون دی دلته کوم وکسو دغه سیستم ته 2 انکمینګ پورټ شي دا ډاون دي خو یغه بعدم یو پورټ آن دی مخ په بیس باندې موږ سره شی وشولو دا ډیټا سینډ شول نو هوپفلی چې په دغه چې کومه سیناریو دا چې په دغه سیناریو کې به تاسو ته میش ټاپولوژي سیمولیشن پلس چې کوم موږ ایکسپلینیشن وکړو دا بیرته کلیر وي که کلیر وي نو خپل کمنټس کې ولیکئ چې موږ ته کلیر شو دا ریپوسټ کوئ شیر کوئ چې ډیرو خلکو ته فایده ورسیږي جزاک الله خیر